بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ناوال ټول مؤمنینو ته د نن ورځې 15 شعبان مناسبت سره جشن ظهور شاهنشاه وخت امام مهدی اخر زمان علیه السلام مبارکباد پیش کوم. اولو علیه السلام کول دی چې د خپل بچو تربیت وخت جدید تقاضو په مطابق وکړي. د دې ورځې او د دې کول مناسبت سره د الایټ سکول سکول چې هغه ماډرن ایجوکیشن سیستم دی نن باقاعده ابتدا وشوه. د دې سکول کوالټیز دا دي چې دې کې کوم کلاس روم دي ویل فرنیشډ دي چې هغه کې کارپیټډ رومز دي او کمفرټیبل چیئرس هغه کې ایل ای ڈی اور سرا اور سرا دی بچو دی موسم تقاضو په مطابق دوی په نن سبا لکه ژمی دی ساړه دی دي ته دوی ګیس سہولت آور کی دی هیټنګ سافټویر بیس باندې بی مونږ ټول ریکارډ مینټین کیږي چې هغه د بچي ریکارډ دی که هغوی ټیسټونه دي هغوی ریزلټ دی بچی به ډیلی بیس باندې چې رسي هغوی بایومیټرک کیږي او بایومیټرک په ذریعې سره به هغه پلور ته پته لګېږي چې زما بچی سکول کې حاضر دی نو بیا چې کله وفات شي هغه نه بعد بیا بایومیټرک کیږي چې بچی اوس سکول نه په دې ټایم باندې ووته. لایټ سکولر سکول کوالټیز کې یو کوالټی دا دی چې دا بچیو حفظان صحت اصول په مطابق دوی یو واټر پلانټ لګولې دی چې دا به بچیو ته فلټر اوبه مهیا کوي. موږ دې سکول کې د بچیو لرننګ امپروو کولو لپاره کلاس روم وال او د سکول ان سایډ وال چې کومه د آرټ مزاین کړي دي هغوی نه سکول د بچیو لرننګ اسانه پیدا کړي. دی لایټ سکول سکول سموارټ سلیبس انټروډیوس کړی دی د خپل انسټیټیوټ کې څه هغه کې هر یو پیج باندې کیو کوډ لګېدلې دی هر یو پیج باندې هغه سکین کی هغه به هغه ویب سایټ ته بوزي او ویب سایټ نه مخکې هغه ته یو ماډل ټیچر هغه لیسن ریکارډ کړی دی هغه ته به هغه پلی شي چونکې ویډیو ایل ای ڈی یا ماډرن ایجوکیشن سسٹم کې آی سی ٹی یو رول دی نو هغه کې به داسې وشي چې بچا به لږ انٹرسٹ شو کی او ان کیس آف ایمرجنسی بچا سکول نه ابسینٹ دی او سکول والا ایڈمنسٹریشن وغیرہ سره بیتا کوي چې تو بچی نن دا پیجونه څه دی هغه ټیچ شوی دی اور کې ات هوم هغه به کیار کوډ سکین کی هغه سبق و خپل بچی ته ریپیټ کی دي سره دی هغه ټایم او دی هغه لرننګ متاثر نه کی. دی سمارټ سلیبس ایل ای ڈی باندې رن کولې د پاره متر د بجلی 24 اورز ضرورت وو سلام 24 اور بجلی کنیکشن دلته خسته چونکه دا اداره سیف زون کې دی دیو جنا سکیورټی ایشوز بنوي اور ټولی علاقے د پاره خصوصا نیرست کومي کلونی او مخلی دی اغوی تا ادارا دو سٹیپ کوالٹی آف ایجوکیشن انوائرمنٹ ویر کوي دیو جنا دی بچیو پک اینڈ ڈراپ سی ایشوز بنوي بچیو کلکو د پاره پلی ایریا انتظام کړی دی سال دا اغوی تا سلائیڈز او جولو انتظام کیږي. دا صرف یو سکول نه دی بلکې یو ڈے کیئر سینٹر آد کینٹین کے بہ معیاری خوراک آئٹم ملے گی اب بچے حفظان صحت اصولوں پر مطابق ہوگی بچے تا جناور کے دا ہیلتھ حوالے سرا جنا ایشو ترچی دید پارا بہ دو فسٹ ایڈ ہم پرووائڈ کئی اور وقتاً بوقتاً ڈاکٹر بہ دا سکول وزٹ کئی اور پراپر طریقے سرا بہ دا بچے معائنہ کئی والدین ته بده پریشانیاں نه وی چې فیس په سکول ته رسی آن لائن موبایل بینکنگ په ذریعے سره به هغه فیس جمع کوي. د کوم فیکلټی سلیکشن وکړو تھرو پراپر چینل او اول په سوشل میډیا د ایڈورټیزمنٹ وکړو څنګه کې تقریبا 35 نه زیات سی ویز راغلي او کې شارټ لیست کو تھرو اکیډمکس د حافظ قرآن یا د هایر ایجوکیشن مثلا فیل پی جی د پر خپل مارکس او ډیمو انٹرویو سلیکشن کرائیٹیریا په مطابق دوی سٹاپ سلیکٹ کو چاہے کہ کوالیفائڈ سٹاپ چاہے کہ موسٹلی بی ایس آنرس ایم فلس کسون دیو کی اور دوی 7 فیکلٹی سلیکٹ کا اور دینا وہ بعد دوی باقاعدہ ہوئی تھا ٹریننگ ویئر کو اور اگر ٹریننگ 23 فیبروری 28 پوری آگوئی ٹریننگ شروع دیں پلس دی اسٹوڈینٹ تعداد بہ 25 سے لے کر 30 تک ہوئی سب پورے دوسرا تقریباً مور دین 60% ایڈمیشن شیوی دی علاقے اسی دونوں خاص کر سٹی دی ریڈ زون والا خلق دی تا تھرو دی ویڈیو میسج ورکو اگوی دروشی او دی گولڈن اپرچونٹی نے دا فائدہ ہو چاہتا کی آغا چکم لیمیٹڈ سٹو نا پوتی دی اگوی کی دا اخپلو بچے ہونا مو اندرو جو کی.